ستاسو دا بچی به د میندو نه کپڑے نه غواړي د اختر پورس دا میندی ولا د کم زینه کپڑے راوړي نو په خلکو اختری خپل نوی جامې زوړندې کړي وي او په کورونه کې بازی زنانا دولش په الله ته جاړي خدای چې اختر دې راوستو مان دې خاون ولی اوستو مان دې خاون ولی اوستو اوس خپای ما چې ستاسو بچو ته واړه وای اید چرسی بچیا اسې دې وړو کې تدا پیغور دا به تی سوک لرګي دې بچی مستقبل تباه شو کنا دا بچی تعلیم کولې شي د ته په سکول کې وای د چرسی بچیا دا بچی تعلیم کولې شي د ته په مدرسه کې وای د چرسی بچیا دې تعلیم کولې شي هغه پلار چې چرس کی دا هغه بچی دې ورشه خلق روح ورو غمیاش د مور خدمت کو ورشه خلق روح ورو غمیاش د پلار خدمت کو پلپو لپو د پلار او د مور تو اگانی واسطه پلپو لپو پلپو لپو او ستاسو والدین تاسو ته ازار کی ازار مخبل ولیدل یو سنټر کی پلار خپل زمون یو ملګری توی ویرا اخلاص نه کی ګوره وی امان تی غواړه رای نه ولی ما پسې کور ترا نه ولی دا بچی دی چې پلار وی ما پسې کور ترا نه ولی رخ کارای رات نه کی وی په دې سنټر کې می مړ وخت دی مړ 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 می خوخ دی خو چې ما پسې کور ترا نه مړ می پدې تاسو پلار ته ابو وای مور ته امی وای سوک بابا بی بی وای سوک داجی او دی دی وای زواما تا ابو امی ندی تا ندی پی جندلی تا نئی خبر تا پلار تا ابو وای تا مور تا امی وای زوام دا ابو امی ندی تا وای مولی سیب دا سدی زواما رو ری بچیا دا دا جنت و دروازی دیستا دا پلار مور ندی دا ابو امی ندی دا دا جنت و دروازی دی بچیا تا دا جنت و دروازی دی خود تا تی نئی خبر مور او پلار دا جنت و دروازی دی او پلار او ستو ابواب الجنه او پلار پکی دا جنت مینزنی دروازه دا مینزنی دروازه چی دا اغا پلار دی مینزنی دروازه دا جنت چی دا اغا پلار دی ستاسو بچی مونگ لمدرسی تراشی سبق لم ما توی مولی سیب زما پلار چرسی دی زم بچیا چپ تبا نوائی چی چرسی دی وی مولی سیب چرسی دی زوام چرسی ندی ستا بچی وائی چرسی دی زوام بچیا که چرسی دی خود اللہ سر چرسی دی تا دا پار ولی دی تا دا پار ولی دی بچیا مدرسه که ستاسو بچو تا دا تعلیم تبا نوائی چی چرسی دی که چرسی دی دا اللہ سر دی خو تا دا پار ولی دی تا دا پار دا پلار ولی دی ولی ستاسو بچی مونگ توائی مولی سیب ما تا دا مور او پلار دا مخ مثال وخایا چی سا دا مور او دا پلار دا مخ مثال اوی نما ار سڑی پا مثال دیر خب ہوئی زدی سیستا گورم چی دا زما دا پلار دا مخ مثال دا مور دا مخ مثال لے زوام بچیا دا مور او پلار دا مخ مثال نشتا دے خدای دی حج لبوزا خدای دی عمرے لبوزا خدای دی سر دا مور او پلار لبوزا چی ال تا تواب دا بیت اللہ وکے او رو رے او بچیا کابوینی پا غڑی دل استرگو با کابوینی دا خدای کور بوینی دول خلق بتی گیر چا پیر روانی تواب پا کئی 24 گھنٹے بد بیت اللہ نہ طواف شروع تو بڑیر پ ڈیر پ حیرانتیا او گوری چدا غا کعبہ دا اغا ما چ ورت 20 سال منس کڑے ہو چ مخ میں کد کعبی شریف پ لور اکڑ اللہ اکبر وائے کنا لور طرف تو وی دا اغا کعبہ دا اغا ما چ ورت 20 سال عم منس کڑے ہو آو دا غی کعبی تو بنیغ نیغ او گوری سڑے ورت نیغ نیغ قتلیم نش نیغ نیغ باورتا اگوری چی کعبه اوی نی نراو بگرزی پا مطاف کی کد سر پلاری کموری نراو بگرزی او دمور مختب اگوری بیا با سوچو کی چی اللہ دا کعبه او دمور مخ اللہ یو برابر کردی کعبه تا گورا او دمور مختب احادیث مبارکو کی رازی
چې کعبه ته ګوري الله شل رحمتونه پتا را وري او د مور او پلار مخ ته چې ګوري الله تعالی د یو حج قبول شوی اجر درکې چې د مور او پلار مخ ته د رحمت په نظر ګوري د چا والدین ژوندی لویه سرمایه وګڼئ دا ډیره غټه لویه سرمایه ده ډیره لویه سرمایه ده چې د چا والدین ژوندی وي او د رمضان المبارک میاشي او خپل والدین اینی والدینو ته نظر کوي تاسو ته سوال کوم سوال منت تر تکو منت ته به د چا پلار نه یې ستا په شا به بچی نه یې تاسو کې به څه پلاران نه یې بچی نه لرئ ستاسو به واړه واړه بچی نه یې کور کې هغه بچیو به دا نه غواړي چې زه د پلار سره روژه یو ځای ماته کړم زه د پلار سره په یو درستخوان باندې کینم اغه بچو بڑ کې سمره خواہشات راځي نن اغه بچو نن د پلار سورې نه دی خو ستا سکورونه کې به بچي که بچیم نه مور او پلار بم نه اب ستا سو پتم نه اب ستا سو انتظار نه کوي نو بچي به ستا سو انتظار کوي که والدین مين والدین بم انتظار کوي نن ستا سو بچو تا د پلار د سوري ضرورت ته نن ستاسو بچو ته د پلار د سوري ضرورت ته چې د پلار سوره پماوي خپل ژوند بدل کړي خپل ژوند بدل کړي په دې خپل ژوند سوچ وکړي د بچو ژوند تباه کیږي قسم دې بچیم تباه او برباد کیږي ساسو په بچو چې اختر راشي ساسو بچی به د اختر پورس سوای ستاسو بچی به د اختر پورس چاله مبارکې لزی د خلکو بچی به پلارانو لمنډی کی بچی به ورشی د پلارانو غیګو ته به وخیجی په پلارانو به ناش شروع کی ساسو بچی به د اختر په ورځ چرته ځي چاله به ځي کم ځای به پلار ګوري په کوسو کې به ګرځي په کور کې به ګرځي پلار به ګوري د پلار تالاش به کوي تاسو د چا د سر سوری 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 دا ژوندم ډیره قیمتي سرمایه ده پدی غور وکئی پدی سوچ وکئی ستاسو پسې شاته اولاد دے اولاد هغه بچی مزای کیږي اے ځوانانو قسم دے بچو تم د پیغور زئی جوړیږي بچو تم د پیغور زئی ستاسو د لاس جوړیږي ستاسو د بچو اختر نه دے ستا بچی بنوي کپڑے نه غواړي ستا بچی بنوي جوړه نه غواړي مان خپل بچی غواړي نه ستاسو بچی به د چانه نوي جوړه غواړي ستاسو بچی به د چا خواله ورزی د چا نه به نوې پیزار غواړي د اختر په ورځ باغی پلار نه ګوري چې زه پلار ته وم بابا اختر دی مبارک شه دا جی اختر دی مبارک شه دا بچی به ستاسو تاسو نه ګوري دا بچی ستاسو نه یادی په دغې بچو باندې ترس نه کیږي ستاسو د دغې بچو ړه نه غواړي چې ما حفظ وکړلې ما علم وکړلې ما تعلیم وکړلې دغی بچوم جون تبا کی گی جون جونم تبای طرف تروان دے دا بچو دول عمر لم بچو تا خلق پی غور ورکی ستاسو دا بچو نا کلی کی خلق تا پوسو کی پلار دشتا نو دسیم نوائی چی پلار می مڑ دے دسیم نوائی چی پلار می شتا ستاسو بچی بس جواب ورکی ہاں دسی ویلے شی چی پلار می مڑ دے نا نشی ویلے خدا ام چری سمکوا تاسو دا بچو سوری یسو د سیم نشی ویلې چې پلار مشتا بچی بورته ملګری بورته وای پلار دې سشو سشو پلار دې ستاسو بچی بس جواب ورک ستا بچی نه چې سکول کې استاد ته پوسو کې ستا پلار څه کار کوي دا بچی بس جواب ورکی هو دې بس وای دې بس سکول کې څه جواب استاد لور کوي دې بد وړو تر مخه څه وای نو دا واړو واړو بچی دې ستاسو پشا دا اغوی جون تبا کیگی دا اغی مستقبل تبا کیگی او دا ستاسو دا لاس تبا کیگی دا ستاسو دا لاس تبا کیگی چی دا اغی پسر دا پلار سوره نشت دا اغی پسر دا پلار لاس نشت دی دا اغی پسر دا پلار لاس نشت دیر بی اسریم دی بچی که بچی منی اور کم والدین نشت دی اور اپلارم ننی پا تمام تاسو د مور او پلار نه خوخو ستا مور به سوی چې د اختر شپه راشي
ستاپلار بسوي چې د اختر شپه راش ستاپلار بسوي ستا مور بسوي چې د اختر شپه راش سبوي س احساس په ستا د مور نو پلاران چا سره د مین دو د پلارانو تعلق تړلې دي د چا سره د بچو تعلق تړلې دي ستا سو په دی وجودونو کې پسوانو کې دا یاد ساتي په دې کې د غریب پلار حق پروت دی پدې کې د عجزې مور حق پروت دی پتا سوداغي نفقه واجب ده پتا سود بچو نفقه واجب ده پتا سود بچو اختر واجب دی پتا سود مور او پلار اختر واجب دی اختر ستاسو په وجودونو باندې پدې کې داغي حق دی مونږ ډیر احوال دسی ولیدل د اختر شپوي اختر شپوي مور ته بچی جاړي مور ته وای زما کپړې راکړه مال د اختر کپڑے راکا مور ورتوی ورک پلان کی ٹیلر سر دی پلان کی ٹیلر سر دی شپخ پخشی بچی مطالبہ کئی مور ورتوی بچیا دینن چی ما شمانو کپڑے راوڑلی داغی پلارانو تا کپڑے مغوار زکا چینن ستا پلار نشت دی دا بچی پا دی پوئی بچی مور تاوی مال کپڑے راکا دغه مور چې د شپې سملی د اختر شپې دا ټول شپه اوخ کې تو یې سار بس د بچو د لاسس سما بچی نه وی کپڑے غواړي او د خاون سور رشتہ دی نه بیبی د کم زین کپڑے راوړي ستاسو دا بچی به د میندو نه کپڑے نه غواړي د اختر پورس دا میندی ولا د کم زین کپڑے راوړي نو په خلکو اختری خپل نوی جامې زوړندې کړي وی او پکورو نکی بازی زنانا دولش پا اللہ تجاڑی خدای چی اختر دیرا وستو ما ندی خاون ولی اغستو ما ندی خاون ولی اغستو چی اختر دیرا وستو ما ندی خاون ولی اغستو ای زنانا تا با خلق پکلی کی سوائی ای ماشوم تا با دا اختر پورس سوائی دا ماشوم با دا چا خوالزی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اختر وزدہ روان دے لارکی معشومان دے یو معشوم خپا دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوائی معشوم اولے منن دا خلق پلاران دے و زما پلار پلان کئی غزوہ کی شہید شوی انشت دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگا معشوم را روان صحابہ دا مانزو انتظار کئی امام الانبیاء معشوم را روان کور تیراوستو د ماشوم پالن کی د ماشوم رضا اخی بی بی عائشی رضی اللہ تعالی عنہا توی داستا بچی دی حسنین توی داستا رور دے اک ماشوم رضا کی او الت صحابہ د مانز انتظار کی د اختر وز امام الانبیاء چ ماشوم روان کو سنبال کو زان سر روان کوئی بچیا ستا سب لار شوم او ستا عائشہ مور شو رضی اللہ تعالی عنہ چ مخ تورغه ما شمانو اولیدو نو ما شمانو ارمانو کو وی کاش چنن زمونگ پلار نوے او مونگ لرب العالمین در رسول اللہ مبارک ہوندی پلار را کرے وی نا دا اخترش پوری زیوی نا دا اخترش پیوی بچو تا دا پلار احساس کی گی نچا پلاران وفا دی نچا پلاران مسافر دی نچا پلاران پا دی حال دی دا طولش پا دا کنڈی اللہ تا جڑاو دی دا بیسری زنانا طولش پا اللہ تا وجاڑی دیتا دیسی ہو گو رائے که ما شمان دیستا سو بچی دی که امزولی دی نستا سو رون دی پا شریک را یوزیشو او دا دی خلقو جون بدل کو دی خلقو سرا حمایتو کو پا ارا حوالا خوچی دا دی دا جون بدل شی دا دی جون صحی شی دا دا معاشرے خلق دی دا دا معاشرے افراد دی دا دی پشا با مور جاڑی د اختر پشپا بم د مور اوخ کی سوک وچی ها د اختر پشپا بستا د مور اوخ کی سوک وچی د اختر پشپا بستا مور لسوک تسلی ورکی ما ته وخایا ک سوک بوله تسلی ورکی ستا بچوله بسوک تسلی ورکی د اختر پسار ستا بچیله بنوی کپڑے سوکالی ستا بچیله ب پیزار سوکالی ورشه بارو ګرځي ټول دکانونه کولاو دی ورشه د اخر شپې ورزی دی ټول دکانونه کولاو دی خلق بچی را وستی دی ټول شپې په دکانونو ګرځي بچی ازان له کپڑے خوخی بچی ازان له جوړا والا بچی ازان له پیزار والا
ستاسو دی بچو لبا سوک پیزارو نمانی خدای تو گو رئی ندی بچو جوانم بچ کئی ندی والدین جوانم بچ کئی روجه د مور د خدمت د خزوانانو ورشئ خلق روغ روغ میاش د مور خدمت کو ورشئ خلق روغ روغ میاش د پلار خدمت کو پلبو لبو د پلار او د مور تو اگانی واسطه پلبو لبو پلبو لبو او ستاسو والدین تاسو ته ازار کی ازار مخپل ولیدل یو سنټر کی پلار خپل مونږ یو ملګری توی وی را اخلاص نه کی ګوري وی امان تی غوار رای نوالی ما پسی کور ترا نوالی دا بچه دی چی پلاروی ما پسی کور ترا نوالی رخ کارای را تنکی وی پا دی سندر که می مل خوخ دی مل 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 می خوخ دی وچی ما پسی کور ترا نوالی مل می پا دی سندر که خوخ دی دا دا پلار الفاظ دی دا دا مور الفاظ دی خدای تو گورای پزان رحمو کئی خپل جون بچ کئی خپل مستقبل بچول بچ کئی ستاسو بچیتا قسم دے دا دڑ دا درد نوام کو دا پتا سو خواہ سڑوم نو سو آما دا علم بمی پا دروغ کڑی دا تاسو لپیغور ندر کو ما وز خپای اما چی ستاسو بچو تا وارلوائی اید چرسی بچیا اسی دیوڑو کی دا پیغور دا بچی سوک لرکی دی بچی مستقبل تباشو کنا دا بچی تعلیم کولیش دا تا پا سکول کی وی دا چرسی بچیا دا بچی تعلیم کولیش دتا با مدرسه کی وی دا چرسی بچیا دے تعلیم کولش اغا پلار چی چرس کی دا دا اغا بچی دے خدای تو گو رہ دی وڑو وڑو بچو لپی غور مجھوڑا تکڑا زوانانی ہے خدای خکوری وجودو ندر کری دی کلک توبہ و باسائی او خپل جون بچ کئی خپل زندگی بچ کئی سوال در تکوم کپا منگ پا کی سکی گی نو تیاریو نسر سپا منگ کی گی تیاریو او پا شریکا چی دا دی دا جون بچ کو او اللہ دا دی دا جون پیسلے منگ با دعا کو خدایا دا دی دا خیستا زوانے اللہ دا دی مصیبت نا پا امن کیا